Preview. अस्सलाम वालेकुम मलګرو څنګه تاسو په سکرین باندې دغه ویډیو کته نو که تاسو هم په دغه ټرینډ باندې ویډیو جوړول غواړئ د خپل ټیک ټاک دپاره نو د پلی سټور نه به کیپ کټ انسټال کړئ د هغې نه وروسته به تاسو ته زما د ویډیو په ډسکرپشن کې یو لینک میلاو شي کله چې تاسو په دغه لینک باندې کلیک کړئ نو تاسو به ټیک ټاک ته راولي بیا که تاسو په دغه میوزیک باندې ویډیو جوړول غواړئ لاندې به دې میوزیک باندې به کلیک کړئ او دغه میوزیک به تاسو ځان سره فیورټ کړئ دلته به دې ایډ ټو فیورټ باندې به کلیک کړئ بیا به بیک راشئ او اوس په دلته نه په دې کیپ کټ فری ویډیو ایډیټر باندې به کلیک کوئ هغې نه وروسته تاسو بیا یو بل اپشن راکوي یوز ټمپلیټ ان کیپ کټ په هغې باندې به تاسو سمدستي کلیک کوئ نو دلته زه په دې باندې کلیک کوم یوز ټمپلیټ ان کیپ کټ باندې به سمدستي کلیک کوئ د دې نه وروسته ملګرو تاسو به دلته نه په دې یوز ټمپلیټ باندې کلیک کوئ او دلته نه فوټوز ته راشئ په دې کې تاسو کوم تصویر اډ کوئ هغه تاسو په دې کې اډ کوئ بیا به دلته نه په دې نیکسټ باندې کلیک کوئ نو څنګه چې ملګرو تاسو په نیکسټ باندې کلیک کوئ نو دغه ویډیو بس تاسو تیار شي نو دا بیا ځان سره په ګیلري کې سیو کوئ بیا په دې ایکسپورټ باندې به کلیک کوئ او ایکسپورټ ویداوټ واټر مارک باندې به کلیک کوئ نو دغه ویډیو بس تاسو په ګیلري کې سیو شي او دا به بیا په ټیک ټاک کې اټومیټیک اوپن کیږي نو تاسو به د دې اواز څنګه چینج کوئ د هغې طریقه درته ښایم خو ملګرو که زموږ دا ویډیو تاسو باندې لږ هم ښه ولګي نو پلیز لایک یې کړئ او خپل د ملګرو سره یې لازمي شیر کړئ کله چې ملګرو دغه ویډیو تاسو ایکسپورټ شي او دا بیا په ټیک ټاک کې اټومیټیک اوپن شي نو تاسو به دلته نه په دې ایډ ساوند باندې کلیک کوئ او دلته فیورټ ته به راشئ کوم میوزیک تاسو ځان سره فیورټ کړئ نو څنګه چې تاسو په هغه میوزیک باندې کلیک کوئ نو دغه میوزیک په دې ویډیو کې ستاسو هیر شي لاندې بیا په دې اوریجنل ساوند باندې کلیک کړئ دې نه به دا ټیک ختم کړئ نو ملګرو ډېر زیات اسان طریقه وه په دغه طریقې سره تاسو خپله دا ویډیو تیارولی شئ